ملکی تاریخ کے یو لویا فیصلہ خصوصی عدالت سنگین غداری کیس کے پخوانے صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف تا د مرگ سزا اورولی د خصوصی عدالت مشر وقار سیٹ مختصر فیصلہ اورولی د خصوصی عدالت دری تنی بینچ کے شامل د یو جج اختلاف پر جنرل پرویز مشرف د آرٹیکل شپگم جرم ثابت شوی تفصیلی فیصلہ با اتسل ویخت گینٹو کے اورولی شی د عدالت ریمارکس د پخوانی صدر پرویز مشرف په عدالتی فیصله د افسوس اظهار وکیلانو سره د سلا مشورې نه پس با په عدالتی فیصله خپل رد عمل ورکوم د پخوانی صدر پرویز مشرف وینا وایس ورځې وړاندې د هسپتال نه کور ته منتقل کړی شوی یم اس میں کیا ریمیڈی ہے پرویز مشرف صاحب اس کے ریمیڈی یہ ہے ریفرینڈم ہونا چاہیے ملک کے اندر کیا جنرل پرویز مشرف نے 3 نومبر کا جو ایکشن کیا تھا کیا وہ ٹھیک تھا یا نہیں تھا یہ کون سی بات ہے دا پرویز مشرف پخوانے وکیل اختر شاہ پرویز مشرف تا دا خصوصی عدالت لخوا د مرگ د سزا په حکم اورولو د غوسې څرګندونه وایي چې څوک به هم نه پرېږدو د 3 نومبر د ایمرجنسی په اقدام په ملک کې ریفرینډم پکار دی چې آیا دا اقدام ټیکو که غلط جمہوریت بہترین انتقام دے سنگین غداری کیس کی پا عدالتی فیصلے دا پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو رد عمل پا عدالتی فیصلے دا سیاست دانان رد عمل راتلو سلسلہ جاری دا قانون نہ بالا تر حصو کھم نشتا دا پیپلز پارٹی رہنما قمر زمان کائرہ وینا د نون لیگ رہنما احسان اقبال دا پخوانی صدر پرویز مشرف خلاف پا فیصلہ رد عمل وای د عدالتی فیصلے سره با مستقبل کې د آئین ماتولو روایت ختم شي دا فیصله که 50 کاله وړاندې شوی وي نو ملک به د مارشل لا پرنګ لانت نه مسلط کېدو او نه به مشرقی پاکستان زموږ نه جدا شوی د حکومت قانونی ټیم د پخوانی صدر پرویز مشرف خلاف د عدالتی فیصلے جائزه اخلي قانونی ماہرین با دا فیصلے قانونی او سیاسی اڑخونه ګوري د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعظم مشیره فردوس عاشق اوان د پرویز مشرف خلاف د خصوصی په عدالت فیصله رد عمل وای وزیر اعظم هم سبا واپس راځي د قانونی ټیم سره مشاورت نه پس با په فیصله رد عمل ورکو د وخت تقاضا ده د ملک یو کولو ضرورت دی داسې فیصلې د کومې سره چې فاصلې سیوا کیږي او ورسره کام او ادارې هم تقسیمیږي د داسې فیصلو څه فائده د ساینس او د ټکنالوژۍ وفاقي وزیر فواد چودھری د پخوانی صدر پرویز مشرف خلاف په فیصله رد عمل وایي د خبرو اترو ضرورت دی نوې ډیل طرف ته لاړ شي په ملک رحم وکړي د یو بل سپکاوی د چا مفادو کې هم نه دی د پرویز مشرف خلاف د فیصلے خاص رات با رستو مخ اعتراضی د حکومت ذمہ واری دا چې پرویز مشرف ملک ته واپس راولی د فیصلے نه دا تاثر قائم شوی چې عدالتونه د ټولو لپاره یو شان دي د جماعت اسلامی امیر سراج الحق د مشرف خلاف په فیصله رد عمل پای کاملا د عدالت سره ادریدل پکار دي اسلام آباد ہائی کورٹ لخوا منی لانڈرنگ کیس کے دا پخوانی صدر آصف علی زرداری خور فریال تالپور ضمانت منظور فریال تالپور تا دا 1 کروڑ روپو مچل کو جمع کولو حکم دا کیس سماعت پر چیف جسٹس اطہر مین اللہ اور جسٹس عامر فاروق مشتمل دو تنی بینچ کرے سماعت په محل نیب فریال تالپور دامدن زیاتو اساسو کیس کی د پیپلز پارٹی رہنما خورشید شاہ ضمانت منظور سکر کے احتساب عدالت لخوا د خورشید شاہ په ضمانت د رہا کول حکم خورشید شاہ ته د 50 لک روپو مچل کے جمع کول حکم د حکومت قانونی ټیم د آرمی چیف د ملازمت په موده کې د توسیع په اړه د سپریم کورٹ د فیصلې جائزه اخلي
حکومت به د خپل قانوني ټیم پر رائے عمل درآمد کوي او امید دی چې دا معاملہ به د پارلیمنٹ ر ایکٹ په ذریعہ حل کړی شي. د تعلیم وزیر شفقت محمود وینا وایي د ریاست ټولو ادارو ته د قانون مطابق په خپلو حدودو کې دننه کال کول پکار دي. الیکشن کمیشن اراکینو تعیناتے معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی دا الیکشن کمیشن اراکینو تعیناتے کے سماعت پارلیمنٹ تا دا نور دا لس رزو محلت جسٹس اتھر مین اللہ وائی پارلیمنٹ سپریم دے او دا معاملہ با پارلیمنٹ ہم حل کوی. د اسلام آباد احتساب عدالت د پخوانی صدر آصف زرداری په شمول د نورو ملزمانو خلاف د منی لانډرنګ کیس سماعت د جنوري 8 نیټې پورې ځنډولې. د اسلام آباد احتساب عدالت جج محمد اعظم خان د مقدمې اورېدنه کړې. د سماعت دوران د آصف زرداری وکیل فاروق اچ نایک د هغه میډیکل رپورټ عدالت ته پیش کړې. د احتساب په نوم به سیاسي انتقام نشي برداشت کولی. موجوده حکومت به ډېر زر کور ته لیږلی شي. د پی آی سي پیښه د پنجاب حکومت لویه ناکامي ده. د پیپلز پارټي رهنما قمر زمان قاهره په حکومت سخت تنقید وایي شیخ رشید ټول عمر د دروغو سیاست کړی. د نون لیگ لخوا په 1400 میاشتو کې په معاشي تباهۍ نن د حقایق نامې جاری کولو اعلان. د نون لیگ زیر اهتمام معاشي کانفرنس کې به وایټ پیپر جاری کول شي. وایټ پیپر د حکومت د نااهلۍ او نالایقۍ خلاف عوامي چارج شیټ دی. د مسلم لیگ نون ترجمانی مریم اورنگزیب وینا. د خارجه وزیر شاه محمود قریشی او د قومی اسمبلی سپیکر اسد کیسر ملاقات کې د چیف الیکشن کمشنر او الیکشن کمیشن ممبرانو تعیناتې په معامله د پرمختګ جایزه اخیستې شوې. دواړه مشران معامله په افهام او تفهیم سره په حل کولو متفق. ملاقات کې د بھارت متنازع بل پاس کېدو نه پس د خطې په صورتحال هم خبرې اترې شوې. وزیر اعظم عمران خان نه پس د خارجه وزیر شاه محمود قریشی ملیشیا دوره هم منسوخ. شاه محمود قریشی با کوالالمپور سمیت کې شرکت نه کوي. دینه وړاندې وزیر اعظم عمران خان هم د ملیشیا دوره منسوخ کړی و. پاکستان کې 1.5 لک افغان مهاجرین موجود دي. بھارت اتیا لک بی ګناه کشمیریانان نظر بند کړي. بھارت د کشمیر مسلم اکثریت ختمولو کوشش کوي. د وزیر اعظم عمران خان گلوبل ریفیوجی فورم ته خطاب وای عالمی رورولی دی مقبوضه کشمیر کې د بھارتی ظلم نوٹس واخلي. د وزیر اعظم عمران خان د ترک صدر رجب طیب اردوان سره جنیوا کې ملاقات. دواړو مشرانو د ریفیوجیز ورلد فورم اجلاس په سایډ لائن ملاقات کړي. عمران خان ترک صدر ملیشیا کانفرنس کی د شرکت نه کولو په معاملہ اعتماد کې اغسته. د وفاقی وزیر مراد سید لخوا د پلار د گرفتاری د خبرونو تردید. خپل ټویټ پیغام کې وای زما خونه پلار په سټوډنټ ویزه تلې دی او نه گرفتار شوی. د کوم خلکو چې په ایئرپورټونو بې عزتی کیږي هغوی د بل په عزت څه هم پروا نه لري. د غیر قانوني تجاوزاتو په معامله دی هیڅ قسمه رعایت و نه کړی شي. د کمرشل منصوبو لپاره د باقاعده او قواعد او ضوابط مرتب کړی شي. د داخله وزیر اعجاز شاه د اسلام آباد او پنډی انتظامی او ایویشن ډیویژن ته هدایت. د پاک فوج مرکزی هیډ کوارټر جی ایچ کیو کې په موجوده صورتحال د غور لپاره اعلی کچ اجلاس. اجلاس کی اعلی عسکری چارواکو لخوا گجن د زریو وینا و اجلاس کی ملک په موجوده حالاتو مشاورت کول شي. د قومی اسمبلی اجلاس کی د بھارتی شهریت د متنازع قانون خلاف د غندنی قرارداد په متفقه توګه منظور. د خارجه وزیر شاه محمود قریشی لخوا د بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی د هندو سرلوړی سوچ
او آر ایس ایس د فلسفه په سخت او ټپ کې مذمت د بھارتی شہریت ایکٹ کې د ترمیم خلاف په بھارت کې فسادات شروع شوی د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی وینا د امریکی لخوا د بھارت نه د اقلیتونو د حقونو احترام کولو مطالبه امریکہ د شہریت متنازع قانون او ملکی صورتحال و جائزہ اخلی د مذہبی آزادی احترام دی اوکړی شي د امریکی خارجه محکمه وینا د متحده قانونو سلامتی کونسل اجلاس نن طلب د سلامتی کونسل اجلاس د چین په خواست طلب کړی شوی اجلاس کے بعد د مقبوضه کشمیر صورتحال هم غور کیږي مقبوضہ کشمیر کے دا بھارتی فوج دا ظلم سلسلہ نن ہم جاری وعدے کی دا یوسل پنز دیش فرزورا سے کرفیو برقرار دا مسلسل کرفیو لاک ڈاؤن لوجی بھی گناہ کشمیریان سخت مشکلات سر مخ دا کشمیر میڈیا سروس وینا وائی مقبوضہ وعدے کی تعلیمی ادارے بندے انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس ہم معطل قبائلی ولس د ترهګرۍ په ضد جنگ کې زیاتې قربانۍ ورکړې د ترهګرۍ په ضد جنگ کې د ټولو زیانونو ازالې لپاره اووه اربا شپږ اویا کروڑ روپۍ بیلې کړې شوې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان وینا وایي په لس ورځو کې به د قبایلي سیمو نمایندګان په کابینه کې شامل وو د وزیر اعلی محمود خان مومند کی پاک افغان پولا د پاک فوج د مورچو دورہ دوری په محل آئی جی ایف سی لیفٹنٹ جنرل راحت نسیم هم د وزیر اعلی سره موجود وزیر اعلی په سلالسا چیک پوسٹ موجود د پاک فوج د ځوانانو سره ملاقات کړي وزیر اعلی د ځوانانو د جذبې او حوصله ستاینه کړي ټول ملک د پولیو مخنیوي مهم جاری د پنځو کالو نه د کم عمر ماشومانو ته د پولیو قطرې اچول شي د پولیو د مخنیوي مهم کې به څلور کروڑ ماشومانو ته د پولیو د مخنیوي څاڅکي ورکول شي موجوده دور کې د لاچۍ قیمتونه هم اسمان ته رسیدلي د لاچۍ قیمتونه په تیرو نهو میاشتو کې د 2000 روپو نه شپږ نیم زرو روپو کیلو ته رسیدلي د لاچۍ قیمتونو کې د اضافې له وجې پېښور کې د کلونو راسې قائمې قهوه خانې هم متاثره یخنۍ کې اضافه سره په لنډه بازار رش د کوزیتی مرګره خلکو لخوا د لنډه بازار مخه لنډه بازار کې د غریب ولس لپاره د یخنۍ نه د بچ کېدو سامان جوړ شوی غریب ولس پارزان نرخ د خپلې خوښې ګرمې کپړې او نور سامان اخلي د خیبر پختونخوا په شمول د ملک مختلفو علاقو کې د لړۍ راج راتون کی سلی رشتو گینٹو دوران با ملکی موسم یخ او اوچوی نن سہر دا سرخار اسلام آباد درج حرارت ات ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ شوی دا موسمیات محکمی وینا وی نن ٹولو نا زیادت یخنیس کردو کی منفی نہ ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ شوی شام کی روس لخوا فضائی حملے پی خکی دا دو ماشومان پا شمول پنزا کسان مڑا حملے دا شام شمالی مغربی خار ادلب کے شوی حملوں کی دا نہ کسانو جو بلکہ دو اطلاعات ہم موصول د پاکستان او سریلنکا کرکټ ټیمونه کراچۍ ته رسیدلي د دوانو ټیمونو لخوا د سیریز دویم او آخري میچ لپاره تیاریانه جاری پاکستان او سریلنکا کرکټ ټیمونو ترمنځ د سیریز دویم او آخري میچ به د رواني میاشت په 19 نیټه د کراچۍ نیشنل کرکټ سټیډیم کې شروع کیږي